السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانز د کوونکو ستړي مشي ستړي مشي په دې چې راته روغ جوړ او خوشاله وي واه بخیر علی خپل ټولګي ته ګرانز د کوونکو زموږ تاسو د درس د چمتووالي دورې دریمه برخه ده سمه ده او څوم مخ دی ز او ه دا دوه مخونه چې دی هغه پاتې تیر درس خو موږ وویلې د تیر درس پاتې برخه چې دلته نه وایو سمه ده خو مخکې له دې چې زه تاسو ته درس وایم موږ تاسو باید ووایو چې موږ تاسو کوم مضمون وایو پښتو وایو ډېر ښه څوک راته ویلی شئ پښتو څو نقطې درلودې آفرین اووه نقطې یې درلودې ګورئ زه بیا تاسو ته لیکم دلته ښه ګورئ پ ښ ت واو دای ګورئ په سره قلم درته نقطې ورکوم سمه ده چې تاسو ورباندې ښه پوه شئ او تاسو ور ووینئ ګورئ دا یې د پ یوه نقطه وینئ دا یې دوې نقطې دا یې درې نقطې دا یې د ښ یوه دا یې د ښ دوې دا یې د ت یوه دا یې د ت دوې ټولې څو شوې دا د یوه دا د دوې دا د درې دا د څلور دا د پنځه دا د شپږ دا د اووه آفرین څو شوې اووه نقطې پښتو څو نقطې درلودې اووه نقطې اووه ټکې درلودل صحیح ده آفرین ډېر ښه ښه درنو زده کوونکو د چمتووالي دوره خو مې درته ویلې چې شي وکړي یوازې زه اکثر درته ښایم تاسو به نورې خپلې خبرې کوئ زه نور څه هېڅ نه وایم صحیح ده زه نه وایم تاسو به یې راته وایئ سمه ده ځکه تاسو خو زده کړل تاسو ډېر تکړه یې ماشاءالله تاسو څومره تکړه یې آفرین ماشاءالله په تاسو شئ ځکه تاسو کوشش کوئ ډېر که نه همیشه خپل څه زه چې ما کوم کورنی کار تاسو ته سپارلی تاسو هغه ښه ترسره کوئ او بل مې تاسو نه مور و پلار ډېر خوشحاله دي که نه بل چا سره په لار کې جنګ نه کوئ زه اکثر ته ښایم تاسو به راته وایئ چې دا څه کوي او وروسته به هم دغسې تاسو خپله خبرې ورباندې کوئ دا هغه درسونه دي چې تېرو درسو کې ما تاسو ته ویلي وو که نه آفرین ښه دا مو وکتو خبرې مې ورباندې وکړې آفرین ورپسې چی دی آفرین خپله بستره مو ټولوله ډېر ښه له هغې نه وروسته موږ څه کول آفرین خپل لاس و مخ مو مینځل څومره ښه څومره ښه له هغې څخه وروسته موږ څه کول موږ نور دې تیار وو چې موږ تاسو د ورځې خپل کارونه وکړو ترسره یې کړو آفرین له هغې څخه وروسته موږ څه کول راته وایئ ډېر ښه زه نه وایم تاسو راته وایئ که نه ځکه تاسو خو دا ټول شیان ډېر زده کړي دي ماشاءالله ښه له دې نه وروسته چې کله مو چای وچ کړو یا مثال نورې ډوډۍ مو کله مثال د شپې ډوډۍ د غرمې ډوډۍ مو وخوړه چا ته ضرور دي هغه تر سره څه شی دي هغه آفرین پوه شئ ورباندې ډېر ښه له دې نه وروسته ښه دا خو مو وکړل ګورئ له خوبه پاڅېدو ځایونه مو ټول کړل مو خلاص مو مینځل چای مو وچ کړلو غاښونه مو برس کړل د هغې څخه وروسته څه کوو آفرین ښوونځي خوا ته ځو ګورئ وینئ آفرین ډېر ښه ښه ځکه تاسو خپله ګورئ تاسو دا شیان زده دي تاسو خبرې ورباندې کوئ سمه ده ښه له دې نه وروسته ښوونځي ته مو څنګه کوو ورسېدلو په لاره باندې مو څنګه کول خبرې تاسو ورباندې وکړئ آفرین په لاره باندې مو جنګ نه کولو چا سره مو بدې خبرې نه کولې تیږې مو نه وارولې که نه په چا پسې مو منډې نه ویلې ځکه چې موږ تاسو خدای نه خواسته ونه لوېږو ښوونځي ته ورسېدو دغه دې روغ رمټ که نه ورسېدو آفرین ښه ښوونځي ته چې ورسېدو اوس نه ښه څه شي کوو آفرین په خپل ښوونځي کې په خپل ټولګي کې په خپلو میزو په خپلو چوکیو او د خپلو فرشونو باندې به څنګه کوو آفرین منظم منظم څنګه کوو په خپلو چوکیو خپلو فرشونو باندې کینو په خپلو میزو کې په خپل کتابونه پنسلونه قلمونه او هغه څه چې ډېر ضرور دی هغه به ټول څنګه کوو کیږدو ډېر ښه وینئ آفرین تاسو هم ناست یې همداسې ډېر ښه تاسو راته وایئ تاسو خپل مکتب کې فرش باندې کنئ او که په چوکۍ باندې آفرین ګورئ چوکۍ که چا ته رسېدلي وي کوم مکتب کې چوکۍ وي هغه خو ډېر ښه که نه وي پرشونه هغه څه دي چې موږ تاسو کولی شي د هغو نه استفاده وکړو په هغو کینو ناشکري ونه کړو همدغه پرشونه به قرار قرار چوکۍ کېږي همداسې قرار قرار به موږ تاسو مخته ځو مخته ځو مخته ځو یو وخت کې به موږ تاسو دغه ټول وطن
جوړو په ګډه به کار کوو ځکه تاسو ډېر تکړه یې دا کوم کسان چې اوس دا مشران دی دومره وخت رسېدلی دی دومره غټان دی دومره لوی کارونه کوي دوی ټول څنګه کړی مکتب لوستی دی ښه پوهنتون لوستی ماستري کړې دکترا یې کړې هغه به بیا وروسته تاسو حتمن انشاءالله کوئ سمه ده آفرین ښه له دې نه وروسته موږ تاسو کله ټولګي کې چې ناست وو د ښوونکي له خوا څخه موږ ته تاسو ته کله کله شعر راکول کېږي ترانه راکول کېږي د وطن ترانه که نه د مکتب ترانه د پوهنې ترانه دا موږ تاسو وایو که نه آفرین څنګه وایو به یې او تر څنګ یو شی چې ډېر مهم دی چې موږ تاسو ټولو باید هغه زده وي څه شي دی هغه هغه د افغانستان ملي سرود یا هم د موږ تاسو د ملک ملي سرود دی ډېر ښه ملي سرود سره کوم وایو چیرته به وایو موږ تاسو تختې مخې ته راځو ټول زده کوونکي به موږ تاسو ته ګوري موږ تاسو به یې وایو ښه په مینه باندې ګورئ وینې په لومړیو کې ما ورته وي چې د کتاب کتابچې ورق نه وایو وروسته ورڅنګ کوو بیا له یادم وایو بل چې دی مثال دا کارونه خو مو ټول وکړل درسونه مو ولوستل خپل کتابونه پنسلونه هر شی مو ټول منظم وو که نه درسونه مو ولوستل د استاد سره مسلمه شي وکړله له نورو زده کوونکو سره مسلمه شي وکړله وروسته خو څنګه کوو بیا د هر یو څخه چې درس مو خلاص کړو څنګه کوو مخه کوو وینې آفرین د مخه مو وکړه له دې څخه وروسته څنګه کوو بیا ځو کور ته کور ته مور پلار سره سلام سلمه شي کوو د هغو لاس ښکل کوو لاس مچو کوو له هغې څخه وروسته بیا موږ تاسو ډوډۍ خو نور د کورنۍ دنده او کوم کارونه چې مور پلار سپارل شوي هغه کوو دا خو مو تېره ورځ وویلې که نه دا د چمتووال دوره او یاد دی هم چې موږ تاسو باید تیار وو صحیح ده ښه له هغې څخه وروسته موږ تاسو په تېر درسو کې تزوی پورې ویل منزله پورې چې مثال دغه شان راځي درس کې مو صحیح ده آفرین دا ټول چې راغلل کې موږ تاسو ګورئ هلته څه ویلي وو هلته موږ تاسو اول چمتووال دوره ویلې وه وروسته مو څه ویلي وو انځوري ځلې په بابا که نه په الله جل جلاله درس شروع شوی وو که نه آفرین او له هغې څخه وروسته څه وو اسمان وو بریالی وو همدغسې لاندې ټول درسونه مو ولوستل اوس راځو پاتې برخه چې آینده څه ده په هغو به شروع کړو دغه څه دی پښتو ده آفرین کوم کال باندې چاپ شوې ده په 1496 هجري شمسي کال باندې چاپ شوې ډېر ښه آفرین دلته څه نوشته دی لومړی ټولګه یا هم ستاسو ټولګه لومړی چا ټولګه دی ستاسو ټولګی دی ښه دغه وینې دلته تاسو لیکلی ستاسو ټولګی لومړی ټولګی صحیح ده لومړی ټولګی چې لیکلی یعنې چا ټولګی دی زما ټولګی دی تاسو آفرین زه ستاسو استاد یم او تاسو زما زده کوونکی تاسو په لومړي ټولګي کې دا موږ تاسو ټولو ګډ صنف دی آفرین ښه اوس راځو د تېر درس په ادامه باندې نویشتم لوست څه شی دی آین ساعت دی سات مو لیدلی دی آفرین په سات باندې پوهېږئ ډېر ښه دا ما سات وینئ آفرین ګورئ وینئ دې ته موږ سات وایو آین سات صحیح ده آفرین ښه وروسته راځو غاین غاښ غاین غاښ موږ تاسو باید خپل غاښونه پاک ومینځو پاکې وساتو چې تر څو خراب نه شي آفرین تاسو ما خپل غاښونه هره ورځ برس کوئ ډېر ښه ورپسې فی فوټبال فوټبال لوبه خو مزه ده که نه کله خو به کې لیدلی نه وایي آفرین فوټبال چې دی کوئ سپورت دی سپورت چې کوئ تاسو وجود به روغ وي خو مګر خپل درسونه به هم وایي ښه آفرین ډېر ښه ورپسې څه شی دی کاف کور دی موږ چې ښوونځي څخه راځو چیرته ځو خپل کور ته ځو ډېر ښه ورپسې ګاب ګلان دی ګلان په کوم وخت کې شنه کېږي ډېر وخت ډېر په صبر کې شنه کېږي صبر د پسرلي څو میاشت وه دویمه په تیره برخه کې موږ ویلي وو که نه آفرین ښه وروسته راغو څخه لام لاو دی لاو مه کړئ د غنمو لاو مه کړئ نه تاسو نه شئ کولی که نه د رشکې لاو مه کړئ رشکه پېژنئ آفرین شفتاله پېژنئ ډېر ښه للمي پېژنئ آفرین تاسو ماشاءالله ډېر تکړه یې ډېر ښه آفرین ښه می مور ده موږ تاسو باید د مور ډېر احترام وکړو بیخي دومره د مور ځکه مور هغه څوک دی چې موږ تاسو یعنی د موږ تاسو ژوند په هغو پورې تړلی دی دغه وینې دا مور ده ګورئ زه داسې درته وایم چې دوی باندې څه لیکلي دي وایي د مور قدر وکړئ په دې لیکلي وایي د مور قدر یعنې احترام وکړئ څه لیکلي مور هغه څوک ده چې 9 میاشتې یې په ګډه 3 کاله یې په لاسونو او ټول عمر یې په زړه کې ګرځولی یې
د مور تاسو باید د مور ډیر احترام وکړو، ځکه مور خو په ژوند کې ډیر مهم شی ده، ډیر ارزښتناک شی ده. د هغو تر پښو لاندې جنت ته یې ګورئ. موږ تاسو د مور باید همیشه احترام وکړو. که چانه مور خفه شو، د هغو بیا درس هم نه زده کېږي. خپل د ورځنی ژوند چې دی دا به یې هم جوړ نه وي. سمه ده، آفرین، د مور ډیر احترام کوئ، ځکه موږ تاسو نه باید مورجانه خفه نه شي. ډیر ښه، آفرین. ښه، د هغو څخه وروسته څه شی دی؟ نور نارنج دی. نارنج مو خوړلی؟ آفرین. ښه، نور اتن. اتن اتن مزه دی، ډیر ښه اتن کوئ لګلی. ښه، ځکه دا زموږ تاسو ملي دود دی. آفرین. خو ډیر اتنه مه کوئ چې ټول وخت اتن ته ورکوئ. ښه، یو نیم وخت یې کوئ د سترې دپاره، که نه خپل درسونه ډیر وایئ. سمه ده، آفرین. ښه، واو، واوره ده. واوره په کوم موسم کې وریږي؟ آفرین، ژمی کې وریږي. ډیر ښه. ښه، هی اره ده. اره خو پیژنئ که نه؟ آفرین. ورپسې چی دی؟ یې منی دی. منی کوم موسم دی؟ آفرین، له اوړي څخه وروسته راتلونکی او له ژمي څخه مخکې نای موسم چې دی؟ منی موسم دی. ډیر ښه. ښه، بل چې دی؟ یې میوې دی. آفرین، د دوو میوو نومونه راته واخلئ چې تاسو په کلي کې ډېرې. آفرین، یو چې دی؟ توت. بل زردالو. بل آفرین، مڼې. آفرین، بل شفتالو. واه، څومره ډېر. آفرین، ماشاءالله. ښه، بل چې دی؟ بله یې ده چې ای طرفس کېږي هګۍ. آفرین، هګۍ خورئ تاسو کله کله؟ آفرین، هګۍ خورئ. هګۍ ډېره ګټه لري. سمه ده، ډېر ښه. بله یې ده ولولئ، یعنې تاسو له خپل کتابونه ولولئ، ښه منظم یې ولولئ. ډېر ښه، آفرین. ورپسې بل چې دی؟ بله یا ده چې ای طرفس کېږي منګي کېږي. ډېر ښه. منګي خو پېژنئ؟ تاسو څه ورته وایئ تاسو کلي کې منګي ته؟ ګړی. ډېر ښه. ښځې چې له اوبو څخه ګودر څخه اوبه کې راوړي که نه، یا له اوبو څخه اوبه راوړي که نه، چې کله ځي یا چینې ته ځي، اوبه یې رانیولې په خپلو اوبو باندې که نه. تاسو لیدلی دي؟ آفرین، ډېر تکړه یې تاسو، ماشاءالله. ښه، بل چې دی؟ الفبی دی. موږ تاسو باید الفبی زده کړو. الفبی چې شته وایي دا به ټول درته وایم. ښه، بل چې دی؟ د الفبی ترانه ده. او ما خو تاسو ته ویلي وو هغه شعر چې تاسو تم درکړی وو، تاسو زده کړی وو، هغه به وایي. آفرین، ډېر ښه. بل، د کال موسمونه دي چې یو کال څو موسمونه لري. آفرین، په دې به خبرې کوو. ورپسې چې دی؟ د اختر ورځ ده. ډېر ښه. اوس کوم اختر مثال وایو؟ ګورئ، موږ تاسو دوه یو کوچنی اختر، بل هم لوی اختر. ډېر ښه، آفرین. بل چې دی؟ زموږ هېواد دی. زموږ هېواد څه نومېږي؟ افغانستان. زه له خپل هېواد سره مینه لرم. ډېر ښه، آفرین. بل چې دی؟ بیرغ دی. آفرین، بیرغ خو پېژنئ؟ ډېر ښه. د افغانستان بیرغ څو رنګه لري؟ درې. آفرین، کوم کوم؟ تور، سور، زرغون. څومره ښه، ماشاءالله. ورپسې چې دی؟ جرګه ده. جرګه یا چېرته پکې پرېکړه کې خلک راټولېږي، درته وایم ټول په خپل ځای باندې. بله، کوتره ده. کوتره پېژنئ؟ لیدلې مو ده؟ ستاسو کور کې کوتره شته؟ په کلي کې مو لیدلې؟ آفرین، ډېر ښه. بل چې دی؟ همکاري ده، مرسته ده، دوستي ده. چې یو بل سره موږ تاسو مرسته همکاري وکړو، صحیح ده، کومک وکړو له بل چا سره. بل، ښه انسان دی. ښه انسان څوک دی؟ آفرین، په دې به خبرې کوو. ورپسې بل داسې چې دی؟ زغم دی، یعنې حوصله ده. موږ تاسو ته که مثال ګورئ، که موږ تاسو څوک بده خبره وکړي، موږ تاسو باید هغه وزغمو، حوصله یې وکړو که نه. که چېرې حوصله ونه کړو، جنجال جوړېږي. که جنګ جوړ شو، نورې ستونزې غټېږي، پېښېږي. نو موږ تاسو باید که لږ حوصله وکړو، نو تاسو موږ تاسو څنګه کوو؟ ټول مشکل حل شو. ډېر ښه، آفرین. بل، ښه ماشومان دي لکه تاسو، صحیح ده. تاسو ډېر ښه ماشومان دي، ځکه خپل درسونه همیشه وایي. ورپسې اوبه او ژوند دي، ځکه اوبه خو پېژنه چې کوي. آفرین، او ژوند چې په اوبو مخته روان دی. ورپسې لمر دی. ورپسې روغ سړی دی. ورپسې بد کارونه اور لګېد. ځواني لټوم، یو نفر ځواني لټوي. داسې مانا ځواني لټوي، روان دی که نه. چیرې دی؟ ولا ځواني لټوم، دا ډېر سپین ږیری دی که نه. آفرین. ورپسې بل داسې دی، د انا په نامه راغلی که نه. موږ تاسو کور کې انا لرو، یا د مور مور ته معنا وایي، د پلار مور ته معنا وایي، صحیح ده. ځینې خلک ورته نیا او ځینې خلک ورته انۍ هم وایي. سمه ده، آفرین. ورپسې درناوی کول، یعنې احترام کول. موږ تاسو باید مشران او د استاد احترام او درناوی وکړو. سمه ده، نورو ټولګیوالو درناوی وکړو، ځکه که موږ د هغوی درناوی وکړو، هغه به د موږ وکړي. ښه، آفرین. بل، دوستي او ملګرتیا ده. موږ تاسو خپل ټولګیوالو سره باید ډېره دوستي ولرو، ډېره ملګرتیا ولرو، ځکه باید جنګ او جنجال دا شیان ونه کړو. ښه، آفرین. ورپسې روغه جوړه ده. که چېرې مثال څو نفر جنجال سره کړی، بیا روغه جوړه باید څنګه وکړي؟ آفرین. د هغو څنګ بل چې دی؟ کتاب دی. کتاب ښه ملګری کتاب دی، چې موږ تاسو ته همیشه څنګه کوي؟ پرورین تندي، په روغه ژبه موږ تاسو ته څنګه کوي؟ ځواب راکوي. آفرین. ښه، ورپسې چه دی؟
آفرین د هیلی خړ رنگي بچای چې هغه خړ رنگ دی سیدا د هیلی خړ رنگي بچای چې هغه رنگ خړ دی او د سی خړ پر دای اخري درس دی په دې کتاب کې دا لیکل شي یادونه ګور یادونه چې لیکریم د پښتو مضمون په یو اونۍ کې 8 ساعت لري او موږ په یو کال کې 28 اونۍ لرو چې په یو کال کې 224 ساعت کېږي اوس نو د پښتو د کتاب چمتووالی دورې انځوري ځلې په باوري په باټ مو 21 ساعت ورکړي دي د پاتې کتاب هر لوسته مو 3 ساعت او هر مخته د کتاب مو یو نیم ساعت او پاتې یو نیم ساعت مو د هر لوسته مینون ته ورکړي دي دا د معرف لخوا نه د کوم کتاب لیکل شوی دی تاسو هم دلته خبرې کړئ چې چا لیکل او کنه دوه ځکه کوم کمیټه چې ټول لیکلي دا د اغو پلان و چې موږ تاسو را کړی وو سمه ده دا د اغو خبرې وي چې کتاب اخر کې د پینس اخر کې لیکلی وي تر بیا پر خدای سپارم ښې چاره